شروط الصلاة 9. د مون شرطونه نه دي. الشرط الاول الاسلام. اولنا شرط اسلام دي. فلو صلى المشرك فصلاته باطل. كچرته مشرك سره منزوكي داغي منز باطل دي. صلى من يسب الرب، من يسب النبي صلى الله عليه وسلم، يستهزئ بالدين الاسلامي، الصلاه باطله. چ سوك رسول الله سمته كنزلي كي الله رب العالمين تكنزلي كي او منز كي دي منز باطل دي. صلى من يعبد القبور، من يطوف بها، من يدعوها من دون الله، لا تقبل صلاته حتى يتوب. چ ده قبر نه طواف کوي او ده قبر نه غواړي ده الله نه بغیر ده بل چا نه غواړي مونږ باطل ده تر هغه پورې چې توبه وباسي. الشرط الثاني العقل، فلو صلى المجنون فصلاته باطله. دویم شرط عقل ده، که چرته لیونی مونږ کوي مونږ باطل ده. نعم. وصلاه السكران من باب اولى باطله. همدغه رنګ ده نشه یي چې په نشه حالت کې په طریقه اولا سره ده هغې مونږ باطل ده. نمنع السكران من شرب الخمر ونأمر بالصلاه. نشئی تبا چکم دے دی حکم کو چا غد نشینا منشی او مود لرش. الشرط الثالث من شروط الصلاة درام شرط دمون دا شرطونو نا التمييز ليس البلوغ، يعني التمييز يعني يميز بين الاشياء، يعرف انه هذا ماء وهذا نار، تقول له قم يقوم، اجلس يجلس. تمييز فرق كول بلوغ نا، بلکه تمييز دا شاینو بمانس که فرق كيج دا وبدي دا وور دي پاسا کینا پا دی طولو باندی پویگی دی دغا فرق. هل تصح صلاة الصغير؟ آیا ده ما شو مون صحیح ده؟ نعم، اذا كان يميز وفرق بين الاشياء فصلاة صحيح. بالکل چکل آغا ده شئینو منس که فرق کولا شی ده آغی مون بالکل صحیح. وإذا كان لا يفرق بين الاشياء فصلاة باطلة والله أعلم. او کچرده ده شئینو منس که فرق نشی کولا نو بیای مون باطل ده والله أعلم.